السلام علیکم نئی ویډیو سره تاسو خلکلی به یو امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشحاله وئ ژوند په مزو کې به وئ دوستانو مینوالو ډېره زیاته افسوسناکه ډېره زیاته دردناکه واقعه په کوهستان کې رامخې ته شوې وه چې 15 وروڼه په سیلاب کې ګیر شوي وو چې د هغه سیلاب د وجې بیا هغه 15 وروڼه ډېر زیات په بد حال باندې وفات شوي وو دوستانو د هغوی د وفات کېدو نه بعد د هغوی پلار په سرو سترګو باندې جاري د خپلو بچو باره کې څه فریاد کوي پلار یې وایي چې زما 15 بچي زما نه یو ځای باندې لاړل هغه وخت کې په ما باندې ډېره زیاته سخته وه او بیا سخته په ما باندې دا وه چې زما د 15 بچو لاسونه نه پیدا کېږي دوستانو دغه لاسونه کم خاطرې دي په کم ځای باندې ورغلي دي دا د تر اوسه پورې څه پته نه ده لګېدلې او پلار یې دغه خپلو بچو باره کې څه وایي د پلار خبرې درسره د پلار فریاد درسره زه دلته په دې ویډیو کې شریکوم زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې د پلار فریاد یې خامخا واورئ دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زمونږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ د نشان څخه مخه وښیئ زمونږ خریواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي دوستانو مینوالو څنګه چې تاسو ته پته ده چې سیلاب د وجې 15 وروڼه ډېر زیات په بد حال باندې وفات شوي وو چې بیا د هغه 15 بچو پلار یعنې دوستانو د هغه 15 وروڼو پلار په سرو سترګو باندې جاري او د خپلو بچو باره کې څه وایي چې زما بچي زما نه جدا شول زما بچي زما په اوبو کې لاوشول زما د سترګو وړاندې راوشول خو ما د خپلو بچو باره کې څه ونه کړل ما خپل بچي د اوبو نه راونه باسل ما خپل بچي په هغه وخت کې بچ نه کړل ما او ښځې مو ته کتل هغه هم په سرو سترګو جړېده زه هم په سرو سترګو باندې جړېدم یو غذاب راغلی و چې سیلاب و او دویم دا افت چې زما بچي په اوبو کې ګیر شوي وو نه یو وخت وټی شي نه بل وخت وټی شي دوستانو وایي چې نه په هغه ځای کې سیګنل کار کوو چې ما حکومت سره رابطه کړې وه خو بیا هم په دغه وخت کې به ما باندې الله تعالی تېره کړه زه په دې ساتم د الله تعالی نه شکر وباسم چې زما هغه 15 بچي چې کوم ما ته ډېر زیات ګران وو هغه زما نه جدا شول دوستانو الله تعالی دغه پلار ته اسانه کړي دغه پلار باندې ډېره زیاته سخته ده الله تعالی دغه پلار ته اسانه کړي دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ د شان څخه مخه وښیئ زموږ خریواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي والسلام